غر سے وہ په محبت کې چې الزام ترسي په محبت کې چې الزام ترسي دغه سړی به خپل مرام ترسي څوک لیونی به بیا د سره تیر وي څوک لیونی به بیا د سره تیر وي چې ستا د تورو زلفو دام ترسي څوک لیونی به بیا د سره تیر وي چې ستا د تورو زلفو دام ترسي اگر سے وہ څه خوش قسمته به وي هغه خلک څه خوش قسمته به وي هغه خلک چې ستا په مینه کې انجام ترسي سبا دی وایم د سحر د وادي سبا دی وایم د سحر د وادي خبر لاړه شي ماښام ته رسي سبا دی وایم د سحر د وادي خبر لاړه شي ماښام ته رسي چې ستا یادونه مې په ذهن بوج شي چې ستا یادونه مې په ذهن بوج شي لاس د ناکامه به مې جام ته رسي چې ستا یادونه مې په ذهن بوج شي لاس د ناکامه به مې جام ته رسي څوک چې اظهار وکړي د خپلې خوښې خبره ولې قتل عام ته رسي څوک چې اظهار وکړي د خپلې خوښې خبره ولې قتل عام ته رسي وایم مهره د غذا قابل دی غر صاحب وایم مهره د غذا قابل دی سپکې چې وایي څوک امام ته رسي او دغه یو وړوکی غوندې نظم دی مورا نظم دی د نظم عنوان دی یاد غر صاحب بیګا مې زړه خپه و بیګا مې زړه خپه و ته را په یاده شولې لږ شانتې ومې خندل بیا مې ښه ډېر وژړل تېر شوی وخت را یاد شو زړې قصې تازه شوې بیا هغه زوړ زخم مې دا ستا په یاد تازه شو چې اخر څه چلو دا زه په دې پوهه نه شوم دا مونږ څنګه جدا شو چا د نظره کړلو که تقاضې داسې وي زه خو تر اوسه پورې په دې ونه رسېدم ما ته خو داسې ښکاري بېننګي تا وکړله ما ته خو داسې ښکاري بېننګي تا وکړله زما اخلاص او خلوص تا جوړ زغملی نه شو دومره اوقات نه وسته ښکاري زه تېر وتمه ستا د وفا خبرې ما ته اوس هم یادې دي ستا د جفا خبرې ما ته اوس هم یادې دي ټولې په زړه مې لیک دي زما نه هېرېږي اخر زه چېرته لاړ شم بل یو دلدار مې نشته بل څوک غمخوار مې نشته بېحاله ژوند کومه بدحاله ژوند کومه اخر د څه دپاره زه چاله ژوند کومه نه ته زما نه خبر او نه زه ستا نه خبر ژوندون خو دې ته نه وایي سکون خو دې ته نه وایي زه هم هغه یم که نه ستا نه ورک شوی ومه زه ستا په نوم ژوندی یم زه ستا ممنون هم یمه چې تا زما هنر ته ډېره ښکلا بخلې زه هم هغه یم که نه ستا نه ورک شوی ومه زه ستا په نوم ژوندی یم زه ستا ممنون هم یمه چې تا زما هنر ته ډېره ښکلا بخلې دا ستا په وجه باندې په ادیبانو کې شمار په لیکوالانو کې شمار دانشورانو کې شمار نن ستا مهر یادېږي نن ستا مهر یادېږي ډېره مهرباني ډېره د غر سے په اجازت ولې به نه درزېدل زړونه د وصال په شپه کې ولې به نه درزېدل زړونه د وصال په شپه کې چې یو قیامت د بل قیامت په کور کې ژوند کړی دی او داسې اسره اسره کې ټوله ځواني تېره مې کړه داسې اسره اسره کې ټوله ځواني تېره مې کړه لکه چې کونډې د عدت په کور کې ژوند کړی دی داسې اسره اسره کې ټوله ځواني تېره مې کړه لکه چې کونډې د عدت په کور کې ژوند کړی دی او د مینې خان شوم چې معیار په برخه ورسېدو د مینې خان شوم چې معیار په برخه ورسېده زبیره ډېر مې د غربت په کور کې ژوند کړی دی او یو څو شعره نوره هله به شي ختمه د مجبور قصه
هله بشي ختمه د مجبور قصه کله چې شروع شي د منصور قصه هله بشي ختمه د مجبور قصه کله چې شروع شي د منصور قصه او هغه سړی څومره ډیوې ماتې کړې هغه سړی څومره ډیوې ماتې کړې کوم سړی کوله چې د نور قصه هغه سړی څومره ډیوې ماتې کړې کوم سړی کوله چې د نور قصه او شعر دی چې وایي چې کوم سړی کوله چې د نور قصه او ستا غمونه زړه ته مې راجمع شول ستا غمونه زړه ته مې راجمع شول پیغلې همیشه کړي په تنور قصه غزل دی چې په خمارو سترګو کې تا سلی سله راښکه زما زړګی دې ولې مرګ ته بې اجله راښکه او چې ستا په حسن او زینت جوړو شیرینې لیلا چې ستا په حسن او زینت جوړو شیرینې لیلا حالاتو ولې هغه ګل ستا د وربله راښکه چې ستا په حسن او زینت جوړو شیرینې لیلا حالاتو ولې هغه ګل ستا د وربله راښکه زما وطن باندې واګدارو داسې لوبې وکړي زما وطن باندې واګدارو داسې لوبې وکړي رسکشي و چا به یو خوا چا په بله راښکه زما وطن باندې واګدارو داسې لوبې وکړي رسکشي و چا به یو خوا چا په بله راښکه خامخا تا نه به غمګین ماښامې کور ته راوړم خامخا تا نه به غمګین ماښامې کور ته راوړم چې ما رنګین مازیګر ستا در ته پخپله راښکه خامخا ستا نه به غمګین ماښامې کور ته راوړم چې ما رنگین مازیګر ستا در ته پخپله راښکه اخیری مقطع ده بس نور راته نه ښکاري او زبیره څنګه متضاد ستا په غزل کې راوړم زبیره څنګه متضاد ستا په غزل کې راوړم خپل لیونی احساس مې ځکه د غزل راښکه والسلام